سلام با فراخبر با من یاسر ابرار خوش آمدید در این برنامه خواهید دید سومین روز سفر رئیس شورای عالی مسالهی ملی به هند عبدالله عبدالله میگوید در تلاش است تا به کشورهای اطراف افغانستان اطمینان دهد که افغانستان برای آنها تهدید نخواهد بود من باید به همه کشورها در اطراف افغانستان اطمینان بدهم که افغانستان نباید یک کشور باشد که به کشورهای همسایش تهدید ایجاد کند. از هم نخست وزیر هند در دیدار با عبدالله عبدالله گفته صلح مورد پذیرش افغان ها برای هند هم پذیرفتنی است. نرند را مودی تاکید کرده که بر ادامه کمک های دهلی نو به افغانستان متعهد است. گفت و در این سفر چه بوده و از هندوستان چه توقع می رود؟ در این باره با مهمانان برنامه آقای محمد اکرم خپلواک معاون شورای عالی مصالحه ملی که از دهلی نو به برنامه پیوستن و آقای احمد سعیدی استاد دانشگاه و دیپلمات پیشین که در سیدی حضور دارن بحث میکنیم آقای سعیدی بسا خوش آمدین آقای خپلواک با شما آغاز میکنیم پذیرای هند از حیات افغانستان یک پذیرای گرم بود مننه بلې د هند دولت د افغانستان د مسالې شورا د مشرتابه څخه د افغانستان دولت او خلکو د حکومت فاسټه تو باندې د سولې د ملی پروسې د نوي تحولاتو په درشل کې ډېر گرم او مثبت او هر ارخیز استقبال وکړ والېبد د دیدار شما باور نخوست وزیر مودي ظاهرا هندیا لازم نه دیدن کې حيات شما بشتر از 3 نفر باشه زنګشتاس په جيران کې وي دلي او هندوس هم د كورونا په هر هاده مرحله کې دا دلته وس هم د كورونا پر وند باندې تعزيرات له حد زیات دي او دا پتیرو اته نوه میاشتو کیلومنې خارجي سفر د دوه لفراد چې یو ولړ ډیپلوماټیک سفر ده نو پدې اړوند باندې د همذغو معذرو پوځ باندې هم پدې سفر کې هم دلته د آزاد درجدول په نورو مسایلو کې هم د کورونا لوجه ډیر زیات تعزيرات کې موجوده او د خپل محدودیتونه و ذکریدل درسبه هر حال جدا از مسائل پروتوکلی و موضوع کرونا شما تا ها دو دیدار مهم با مقامای بلندپای هندی داشتین چه شنید نازوکهای مودی ماقای عجید دوال نرپن مهم داد چې هند افغانستان یو تاریخی او استراتیجیک دوستیواته او خصوصا په تیرا تلو سو کالو کې د هند دولت د افغانستان سره په ټولو ارسو کې خپل هغ کومکونه کړې دي د سولې پروسه یو ملي پروسه د افغانستان لپاره د حیاتی پروسه د افغانستان لپاره د دې کې د سیمه د هوا دونو ماده غرول او د هغوی د حمایت یو مهم مسلو چې خا ده مثبت او د افغانستان د خلکو لپاره بهترین خبرامنده او چې د هند دولت د خپل سر باندې د هغې روسینه چې هغه د افغانستان د خلکو د افغانستان د حکومت په مالکیت وي او د افغانستان خلکو لپاره د منلو وړ وي په ټوله معنی د ارخیزي مرستې کومک او د حمایت او خلک واعده وکړا په دې اړه باندې د دوی غختنه دا و چې د افغانانستان حکومت او خلک د هېنه په دې اړه باندې هر ډول کومک مرسته وغواړي د هېند دولت په دې اړه باندې حاضر وي او د لپاره به ویاړوي چې د افغانانستان سره د سولې پروسه کې هم کومک وکړي بل جدا از کلیات خپل واک حرف شما ګپ شما بهندیا شي بود اگر مشخص تر وګورئ مهم مسله د افغانستان قضيه سياسي قضيه وکغه په ټول په ټول او خواو کې کې وګورو د داخلي بوت څه خاصميز لري نړيوال بوت دمرې من د سولې په دې ملي پروسه کې چې اوس بين الافغاني مذاکرات شروع سوي دي ګواړو چې د ټول سميزو هوادونو صرفتي اړوند باندې وخت په وخت خپل وخ معلومات هم شریکو دی غوی حمایت موخلو او هغه تشویشونه واندیکنی چې موجوده وی او هغه څه چې د افغانستان د حکومت خلکو غوښتنه وی هغه تر د هوادو پر د ملی پروسی لپاره واخلو ما د افغانستان د مسالې شورا رئیس خدیار وان باندې د مذاکرات او د افغانستان د حکومت غیر رسمي موخه او د افغانستان د خلکو موقف په واضی تو غولان دي ک او اطمینان ورکړي چې د افغانستان خلک او د افغانستان حکومت چې خلکو حسرت دي کوي د اصول ديو داسي پروسي او د مذاکرات او پجيران کې د ديو داسي ميكانيزم او لپاره کار کوي چې د افغانستان سولې د سیمه دي صوبات او سول لپاره هم مهمه وي او پدې کې به ټولو هوادونو د همکاري لپاره خوایي چې پدې پروسه کې دي د غوی د همکاري جذبولو لپاره به کار کوي زمنګ موقيف دا چې من د افغانستان سياسي راتون کوي باید د ټولو هیوادونو لپاره مهم یو مهم دم نو پدېاروان باندې هیڅ با داسي اقدامات بنګی ترڅو چې هغه خدای مکه و سنې حالت چې یو ډول نیابتي نایلان شوی جنګ روان ده یو زل بیا فغانستان کې د روسي پروسی ناروست هم من 15 یو سرنويش باندې تختسو بلکه هدف مدار چې د سي اصولوي چې هغه تلپاټه دایمي او د دا ټول اغوانانو لپاره د منړوي او پیګه کې د سیمه هوا دونو همکاري مهمه ده او هیند افغانستان یو متحد نه پد اړ میګرډم بل د هیند هررخصم راست پدیا پدیاړون باندې د احمد وردم درست بر میګرډم به شما خپلواک اقای سید شما سفر اقای عبد الله عبد الله و به هنج تور میبینین یو سفر به موقعي و مفيد رسولارو خدمت شما جناب آقای خربوق و بینندگان سلام عرض ادب دارم شما میدونید که آقای دکتر عبدالله عبدالله مدت وزیر امور خارجه بوده سیاست خارجی یا حرکت های دیپلماتیک را نسبت به کشورهای دیگری بهتر میدانه آقای دکتر عبدالله میدانه که مناسبات هند و پاکستان در گذشته و حال خوب نیسته بنابراین افغانستان با همه مشکلاتی که داره باید توازن در سیاست ها نگاه کنه آقای دکتر عبدالله بر هند و پاکستان در حدود 16 17 کشور منطقه از آقای دکتر عبدالله دعوت به عمل آوردن که تو سفر کنین تا ما در جریان سول شریک آقای عبدالله وقتی که از هند از پاکستان برگشتن ایجاب میکرد حرکت دیپلماتیک ایجاب میکرد که توازن را نگاه کنند یعنی برای هندستان اطمینان بتن که ما با پاکستان با وجود همه استقبال ما معامله ای را حرکتی را نمی کنیم که دو منافع هند متضرر شد یعنی ما توازن را بین هر دو نگام کنیم توازن قدرت، توازن صلح توازن جنگ و توازن معامله ای یک حرکت و از طرف دیگه آقای عبدالله رئیس شورای اولی مثاله در تلاش است من خدمت شما کردم که از 15-16 کشور دیگه هم دعوت شده که اگر بتانه در پروسه صلح یک اجماع منطقوی را ایجاد کنه آقای عبدالله در تلاش است حالا پاکستان هم از صلح دفاع کرده آقای نرانمودی و مشاور امنیتی هم از پروسه صلح دفاع کردن ای دو کشور حریف به نحوی تقریبا یک قطار شدن حال ایجاب میکنه که ایران و سعودی هم آقای عبدالله به اصطلاح کله به کله کنه حتی کشورهای دیگه منطقه هم چین و یک تعداد کشورهای دیگه اگر آقای دکتر عبدالله بتونه که توازن ای رو یعنی اجماع منطقه‌ای رو به خاطر صلح به دست آوره بهترین موافقت است برای صلح ما بله, بله. با اجماع منطقه‌ای اشد ضرورت داریم از هندستان چه توقع میره در این مرحله چی کدام میتونه هندستان کشوری دوستی افغانستان کشوری قوی و نیرومندیه و در قضاهای ملی ملی کشوری مطرح است هندستان حداقل برای که امروز حمایت کنه آقای مودی اگر پروسه صلح اخلال هم نکنه ما گام مثبت برداشتیم درست ظرفیت بالقوه اخلال را داره هندستان هر ما ما افغانستان مریضی است بسیار مریضی سختی داریم ناتوان هستیم کوچکترین مریضی به ما ضرر میرسونه هر کس میتونه ما را ضربه بزنه بنابراین ما باید از همه کمک آرزو کنیم نه تخریب بنان من باور دارم که آقای عبدالله با تمام هنر دیپلماتیکی که داره به مقامات هندی اطمینان میده که ما هیچ گامی هیچ حرکتی ور نمیاریم که دو منافع هند مد نظر نباشه توازن سیاست و توازن قدرت در پروسه صلح نگام کنیم من ایرا یک فال نیک میگیرم باور دارم و از طرف دیگه که پیشتر شما از جناب آقای اخپلواک سوال کردیم، معلوماتی که ما داریم کرونا در هند به اوج خود رسید یعنی به نقطه اوج خود درست. رسید هر کس جرأت توانمندی را نداره حتی شهرها به صد درصد قرنطینه بعد از وقفه برمیگردیم ادامه فراخبر پس از وقفه بای دو می فرخબર خوش آمدید او بل که خپل خپلواک د نړیواله نگرانۍ هیند هم مګر حرف بزنیم هیند چقدر از توجهی ک برځده تلاشای صلح افغانستان مشو و دروند جاري مشه راضی است بل شکه د افغانستان صلح مهم پروسی مهمه او حساس پړاو ترسته درده حقه تشویشونه چې د افغانستان په داخل کې د دې پروسی پاردون موجود دي ا <سؤال> ا ان تشوشونه په سیمه او منځیکه کې او په نړیواله سطحا موجود دي هين هم په ډیاډون باندې مختلف تشوشنه بل لري او په ډیر وضاحت باندې د مسایل او بحث هم وشو یودا چې د دیموکراسي یا د جمهوریت روان بهیر طالبانو تر دې مننه ورل د طالبانو په ذهن تو کې تغیر راغلي ده د رسوله به د سبات رسول سبب شي او که ځيني گروپونه به بیا هم د جنګ کات لاړې دي دا ته شوشونه دي چې د افغانستان په داخل کې هم موجوده او د رسول پاړوان باندې او په منټیقه کې موجوده بل شک چې د جن نورو تشوشونو ترڅنګ چې نړیوالو حضور څنګه کېږي د امریکا د متحده ایالاتو قواې پاتکیږي او ځي څو دولت تضمینات موجوده ځکه چې د افغانستان صوبات مخکورت اشاره وکړه هم پمنت کې پوری به صوباته او صوباته دوار ترلاسه کړم په نړیوال سره نو په نړیوال باندې هين هم چې په تیوراتلو سکالو کې نو نو سکالو کې افغانستان د حکومت په د نوي بهیر کې یو قوي مرستندوی ما هیوات پات شوې ده همداګه تشووشونو ته متوجی دي او هغه د افغانستان د وعلش د مثالې شورا د مشر او د نورو حکومت مسولینو سره وقته وقته مطرح کړی دي مګر د ټولو مهم او اساسي خبره دا ده چې د سولې د پروسې خلک چې ماکسېدی سېبه مرته وي دي هر ارخیز حمایت د افغانستان په دې روان حالت کې پوسونی وزت کې زمونږه فرد احمد ورده چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت موخفه په کله معنا بنړتایید ورده درست. و, و اینکه اندیا به شما گفتهن از صلحی که مورد قبول افغانها باشه حمایت می کنن همی یعنی چی مثلا اگر صلحی بیایه که هیچ ارزشی در او حفظ نشه در نتیجه یک معامله یا یک فشار ای سوال مردم است و د ظاهر طرف های افغان راضی به نظر برسن هند حمایت میکن بېشکه چې د هندو حکومت رسمي موقف او د مذاکرات پیلدايه کهم پدیر وضاحت باندې ویلي او نن هم د صدر اعظم په خبرو کې پدیر وضاحت ویل چې د افغانستان د حکومت فعلی موقف د سولې په اړه باندې شي بین الافغاني مذاکرات باید د افغانانو په مشورته وي د افغانانو په ملکیت وي او د سولې موافقتنامه د افغانستان د خلکو لپاره د حمایت کوي او لپاره مهمه ده بعد به شما آقای سیدی در بحث هند و پاکستان ای دو رقیب سرسخت منطقه ای آیا منطقی است که فکر کنیم ای دو کشور در قضیه صلح افغانستان دیدگاهشان نزدیک شده نسبت به قبل ببینید هند پاکستان مخالفت های تاریخی دارن با یک دیگر سه مرتبه سر مسئله کشمیر جنگ کردند و هن در حالی که امروز هند در دنیا نمونه از کشورهای دموکراسی هست نمونه خوبی است. هند به درستی میدانه که در گذشته گذشته حکومت طالبان کلید و تیر حرکت طالبان به دستی پاکستان بوده افغانستان من حیث یک همسایه منطقه به هرگیز هند روزی نیست که حکومتی در افغانستان به وجود آید که یک بار دیگر نقش پاکستان از همه کرده بالاتر و بلند بالاتر باشه ایرا روزی نیست وقتی هند احساس کنه که اگر تاروا میاین و مساله ای صورت میگیره به قدرت شریک میشن توازن رو نگاه میکنن توازن رو نگاه میکنن باور دارم که تو که آقای نران بودی امروز دفاع کرده از سول اونا دفاع میکنن اما هندی ها حق دارن از حضور دموکراسی نقش مطبوعات حقوق زنان چون یک کشور دموکراتی هستند از در افغانستان تشویش دارن که یک بار دیگر قربانی نشه ولی ما تنها جناب آقای خفل باکم صدا میر بشنون سفر آقای جناب دکتر سیب عبدالله و همراه ایشان تنها به هند و پاکستان کفایت نمکنه من سفارش میتوم که هرچی پس میان با آجل به ایران سعودی سفر کنن بوزبکستان و تاجیکستان سفر کنن هر قدر ما کشورهای منطقه را در پروسه صلح همگام و همراه بشنازیم به همه اندازه موافقت های ما بیشتر میشه هر قدر ما در بین تضادها طرف واقع میشیم به هم اندازه ما ضربه میبینیم درست اقناع هند در رابطه به نگرانی هایی که پیش شرخ های گفتند گفتن داره ای کشور از سوی افغانستان چقدر ممکن است یک و دوم نزدیکی در دیدگاه و روی کرده هند و پاکستان در رابطه به قضیه افغانستان چقدر امکان داره؟ دور از امکان نیست وقتی که منافع مشترک باشه وقتی که تهدیدها مشترک باشه و منافع مشترک باشه هند وقتی که بدانه که حکومتی در آینده در رس در افغانستان قدرت به دست خواهد گرفت با شراکت طالبا که دو توازن قوت، توازن سیاست، توازن روابط را بین هند و پاکستان نگام کنه هند هیچ تشویشی نداره یک فرق داشته هند پاکستان همیشه با اشخاص سیاست کرده ولی هند همیشه با حکومت ها سیاست کرده اما اگر حکومتی در افغانستان بیاید به وجود که هند احساس کنه که منافع پاکستان ارجیت داره منافع کشورهای دیگه مد نظر نی بدون شکل بی منده نمیتونه درست شما برداشت از همه حرف اندیا که صلح که مورد قبول افغان ها باشه مورد قبول ماست چی است من به هستم که هندیا صلحی را در افغانستان میخوان که تحفظ دموکراسی صورت بگیره دستاوردا به یک نحوه نگاشه <applause> روابطی حکومتی که در آینده سر کار میایه روابطش با هند با پاکستان با کشورهای حریف متوازن و برابر باشه یک پله ترزو بالا و یک پله ترزو به پایین نباشه این را هندی آرزو دارن مجرد که او ما ما افغان ها هم باید سفرهای که جنابی دکتر سیف عبدالله و همراهانش میکنن با اگر به ایران میرن اگر به سعودی میرن تزاد این کشورها را پیشتر گفتم که ایران و سعودی را باید ما بدانیم تزاد هند و پاکستان باید ما بدونیم تزادی مثلا تا تاجیکستان و ازبکستان ما باید بدونیم ما در بین تزادها باید توازن برقرار کنیم نه تخریب درست موضع هند تا اینجای کار در رابطه با افغانستان چقدر واضح بوده چقدر مسئولانه بوده همی ما می دارم که با اجل دکتر سیب عبدالله به هند سفر کرد کاری خوبی کرد هر قدر را مطل میکردن منطقی درستری نداشت بخاطر استقبالی که آقای عبدالله در پاکستان شده بود بنان ما باور دارم که آقای دکتر عبدالله و هیئت همراهش یا به در حضور کمرها یا پشت کمرها به مقامات هندی اطمینان دادن که درست. با هرگز معامله ای را با پاکستان و با طالبان نمی کنیم که منافع هند متضرر شد تشکر آقای اخبلواک هند در وضعیت پس از سال در کدام صورت به افغانستان میمانه؟ آیا خط نشان کشیده؟ آیا شرط و شرایط گذاشته؟ ناحس کډانه هر مملکت خپل ملی مسائل لري او د هغه ملی ایجنډا په مبنا باندې خپل روابط په منطقه او جهان کې وي من افغانستان ته د افغانستان ملی منافع مهم دي د افغانستان ملی منافع یابوی شي من په منټیکه کې د ټولو هوادونو سره برابریتوله او کوشش شیل افغانستان تاریخي ارزښت هم درې چې د ټولو سره حسنه روابط ولري زه من لوی ترين مشکلدار چې موږ څنګه له د حالات څخه ووزو چې د سیمې هوادو په یو بل رقابت باندې بدل نشو په دې اړوند باندې د افغانستان ده حکومت او د مسالې شورا د رئیس ترغلي موقف ډیر وازي وچه افغانستان د خطولو او هوادو نصره د سیمه دیوادو نصره او نړیوالو ټولو نصره د سول نروستره به هم همداسي دوستانه اړیکل لري او داس اړیکل لري چې دی یو بل د احترام او درناوي ورلوي او هیڅ داس شرایط به عاماده نسی او د دې لپاره به اجازه ورنکې چې د افغانستان خاورا د یو یا بل هوا په زید باندې وکړول سي او یا داس استخباراتي یا ترورستي کډوی ته اجازه ورکړي چې هغه د افغانستان د خاورنه پلو اهداف لپاره اه, کار واخلی په د یو باندې مونږ په دې مطمئن یو چې د یو باسبا افغانستان په موجودیت کې هِن یو لوی مارکیټ چې هغه مرکزی آسیای وادو تلري او د مرکزی آسیای وادونه چې هغه د انرژي او د نورمنبهونه برخمندي هغه د هندوي مارکیټ ته ضرورت لري په دې مطمینه چې د افغانستان په سوره کې به د هند د خلکو او د حکومت ګټه لوسنې حالت نه په مراتب او مراتب به ترې او زیات شي خپلوا که اگر ما سوال خود تور دیگه مطرح بکنم من میخوایم بگویم که آیا هندی ها به شما گفتن که مثلا اگر جمهوریت حفظ شد اگر دموکراسی حفظ شد با شما خواهیم بود با افغانستان خواهیم بود و در غیر اون نخواهیم بود سوال من این طور است په افغانستان خلکو ته هیڅوک هم د جمهوریت او دیموکراتي یو یا د افغانستان د خلکو لپاره د حکومت انتخاب نشي کولا د افغانستان خلک دي چې د خپل ځان لپاره څډول یو حکومت غواړي د ټول افغانستان د خلکو اراده او غوښتنه هم ده چې د خلکو حاکمیت چې هغه د خلکو په خوکه حکومت د هغه باید راسي او هنده داسي حکومت او اصول پروسی نه حمایت کوي منګ باندې نو څوک په زور امارات ته فلشی او نو په زور جمهوریت بلکې منګ د افغانستان خلک تصمیم نسوچی د خپل ځان لپاره څه دوليو نظام غاړو او د افغانستان خلکو غوښتنه او هغه فیصله ډیره وازې ده چې هغه د افغانستان د خلکو د ارادي سره سم او د افغانستان د خلکو یو تمثیلون کړي چې د ټول افغانانو حقوق خوندوي او ټول افغانانو ته منلو وړوي همداسي یو نظام غاړي چې موجودم ده دین بعد نور هم قوي اصلاحات کې را سيرا سياسې نیمګړتیاوي چې په زینو سيستمونو برخو کې موږ لرو د غیر استاد فارم کاروکو فرصت بله فرصت کوټه دارمه خو هیوا حق نه لري او نه افغانان تر اوسه پورې چاته ایجاد درسته څخه درست. خپلواک خپلواک فرصت کوټه دارمه شما د دهلی نو سنول په در دوه کې میگذره چرته د 8 روز یک نشست هم بین گروهای تماس دوهات برگزار نشوده اتم از بقای دوه در جریان هستند تشکر زما هيله بدويشي سړي په دې حساس مرحله کې چې موږ د اتلس کال جنګ وروسته مخامخ خبرو ته کینو او په مخابخه خبرو کې د ټولو نام مهم اساسي اغلومړني کارونه قدادي چې د مذاکرې طرز عمل جوړول دي زکه کټرزل عمل جوړ وسو اغه روډمپ جوړ وسو لارې جوړ وسو ول اصول مشخص وسو بیا مذاکرہ کول اسانه دي نو اغه سختترین مرحله یمده ده په دې مرحله کې باید موږ اوسه وکړو او په دې مطمئن چې حتممن یو د حل لارو ځي دوه خاوي په ان شاء الله ورو په یو داسې حل لار ته ورسیږی چې د دوه خاوه اغه غوښتنه او تقاضا وکي انکاسي او د فننان لپاره د منلو ور په یو موافقتنامه باندې موافقه وکړي چې په دې اقدام چې د طرز عمل مسله کی ځین حساس موضوع تش ان شاء الله مطمئن چې مذاکرات تیمونه به زړه دو حل لارو پیدا کړي تشکر آقای سعیدی به تازگی آقای ترامپ توییت کرده که تا کریسمس به دو ماه و 22 و روز دیگه سربازان باقی مانده از افغانستان باید بیرون شوند تاثیرش فکر میکنه اگه چنین شوه به میدان های جنگ چیست و میز مذاکرات و اولی که چنین میشه و با باور شما من باور دارم که این کار در حال حاضر خیلی عملی نیست و حرف آقای ترامپ از یک طرف جنبه کمپاینی انتخاباتی داره و از طرف دیگه جنبه تهدیدی داره به حکومت افغانستان که اگر شما هر چی در پروسه سال اون چی که ما میخوایم گام بر ندارین قدم های بعدی ما است یعنی حکمت کابل ها یک تهدید میکنه. اما اون چی که من مشوره دارم به دولت افغانستان مشوره می است که سیاست هم علم است، هم هنر است، هم تجربه از زندگی است. دولت افغانستان نتونست که اجماع جمهوریت ایجاد کنه یعنی به نام جمهوریت هم اجماع کنن نه اجماع داخلی را ایجاد کنه حال یک را به ما مونده که مونده جناب آقای قنی رئیس جمهور وزارت امور خارجه و تمامه تلاش کنند در یک اجماع منطقی به دفاع جمهوریت به دفاع از آزادی به دفاع از صلح و امنیت سپاسگزار پردو مهمان برنامه و تشکر از بیننده های فراخبر شب بخیر